چې د بل په خوښه ټول عمر روانه زندګي وه د بل په خوښه ټول عمر روانه زندګي وه چې تېره شوله شکر دی څه ګرانه زندګي وه اختیار ټول د بل مونږ هسې پې بدنام و هېڅ غږ یې کوی نه شو بې زبانه زندګي وه یو پل د دایرې نه بې اختیاره غدلی نه شو د خط په تار تړلې بندیوانه زندګي وه او زما په بوډاوالي پورې وګوره اوس خاندي تصویر ته د ځوانۍ به مې حیرانه زندګي دا ستا چې څنګه په خوشو ساراګانو کې ګزران دی همداسې د مجنون به او ترجانه زندګي وه او دغه نوې غزل چې زړه مې راوچت شي تلو له کلي ته تعدي وکړي او ما ته چې په ښار کې څو خبرې د سپرلي وکړي او هر ښکلي چې ګوره د نوټونو خوند اخیستی دی نو دې کې به غریب سړی د چا سره یاري وکړي او دا خو د پتنګ په نصیب شمه رسېدلی ده او څوک به د لمبو په منځ کې ګرانه زندګي وکړي او ته چې په سیار وخت کې په سرو سترګو جړېږې نو څه ووایم که دا میندې میاشت مسافري وکړي او کله کله هر غزل کې نوم د پېښور ستایلی نه شم او کله کله خیر دی که د سوات سره سیالي وکړي او زه چې دا اوتر او تر قدم په لار اخلم نو هر سړی په ما باندې ګمان د لیوني وکړي ډېر ښه زما د دومره محبت دغه اسره ډېره وه چې خپل احساس ته د مجرم کړم دا ګیله ډېره وه نور مې په عشق کې د فرهاد مقام ته مه رسوه بس که کلار شه که نه زړه دا یارانه ډېره وه او خیر که په ژوند مې د دیدار نه انکاري شو جانان د مرګ په وخت یې د راتلو کړې واده ډېره وه او هسې په نه زړه یې ملګرو ځان سینګار کړلو خو د بل ډولۍ ته چې ختله نو خفه ډېره وه او هسې بس مو کړم وزار د ملکڼ د سره زما وجلو له د سوات د سیند چپه ډېره هسې بس مو کړم وزار د ملکڼ د سره زما وجلو له د سوات د سیند چپه ډېره وه او تره زه د دنیا نور خپلولی څه کوم چې ستا د غم سره اشنا شوم دا رشته ډېره او دغه څو شعرونه نور امیر خان ته ډالۍ چې په خپله نظریه کې که ځان هر څومره هوښیار کړي خو تنها سړی اکثر په لیونو کې خلک شمار کړي او دا ځان له ګرځېدل د تکبر څه نښه نه ده حالات یې دې ته جوړ کړي چې د خلکو نه بېل لار کړي او حیران یم د وخت د حاکمانو دې انصاف ته قابل د سزا څوک او ځوړند به څوک په دار کړي او د دوی د برکته یې خوبونه حرام شوي شوګیر وښلې سترګې ځکه ښکلو ته ازار کړي او دا ستا د شیرینۍ په شان ناشنا ناشنا شرطونه جانانه ما به مرګ ته د فرهاد غوندې تیار کړي او تره دا یقین مې په دې خپلو خلکو نشته چې مړ به شم او دوی به مې په قبر جوړ مزار کړي ډېر ښه دی یو څو د افغانستان ملګري دي هغوی ته ډالۍ کوم هر ټایم وایي زموږ نومونه واله نومونه خو یې راته ګران دي خو هغوی ته د ډالۍ چې د کوزي پښتونخوا که د لغمان دی چې په نوم باندې پښتون دی په ما ګران دی او دی په خدای که د اجل په نیټه مړي د بابړې غم وجلی باچا خان دی او دغه څو شعرونه به ورته نور هم د هغوی ته په پښتنه مینه باندې چې ګیره خېجي څوک بېوسه ارمانونه وژني او تیاره کې ناست دي په نشو باندې خپل زړونه وژني فرهاد هغه لیونۍ جذبه لا ورکه نه ده عاشقان اوس هم په یو بل پسې ځانونه وژني او اوس هم جهان کې د یعقوب د نسل خلک شته دی د دې دنیا د ډېرېدو دپاره رونه وژني ډېر ښه دی او دغه څو شعرونه امیر بېقرار تم په راتلو چې یاره مانه به کور غوندې چاپېر وي خو ما نه پېژني په ما مین خلک په ډېر وي خو ما نه پېژني او په یو یو لفظ کې د غزل به ورته ښکارم زه ډېر لیوني به مې د شعر وي خو ما نه پېژني زما د ستړي ژوند د حاله که خبر شو یاران بیا به په ما د سره تیر وي خو ما نه پېژني چې څنګه و هغه شان پاتې نه دی هغه جانان مې جانان پاتې نه دی د بې ننګۍ ګیله یې وکړم چاته هېڅوک مې دلته درمان پاتې نه دی ستا بې روحۍ مې خپونه ځمکه راښکه بره په سر مې اسمان پاتې نه دی زما صفات قاتله ډېر هوښیار وې لاس دې زما په ګریوان پاتې نه دی د زړه له بر مشوم ګزاره میرا د ویر ژړا راکې توان پاتې نه دی